السلام علیکم ورحمت الله. موجوده د پاکستان او افغانستان په درمیان کې کوم پیچیدګي روانه ده او کوم حالات خراب کړي دي، نو د دې حوالې سره یو دوه خبرې ستاسو مخې ته عرض کول غواړم. دا ویډیو د اخره پورې وګورئ او شیر هم کوئ چې د دې د سمولو کم خلک وي هغوی په دې لږ غور او فکر وکړي. دوه خبرې دي چې دا اختلاف د پاکستان او افغانستان په منځ کې ولې جوړ شوی دی، او بل خبره دا ده چې د دې اختلاف یا د دې موجوده صورتحال نقصان څوک اوچتوي. اولنۍ خبره دا ده چې کله په 1893 کې چې کله برطانیې په بھارت باندې حکمرانی شروع کړه، نو برطانیې دا یې محسوس کړه چې روس چې دا هغه ټایم سوپر پاور و، دی به خپل علاقه سیوا کوي هسې نه چې دی زمونږ سرحداتو یا زمونږ حدودو ته راورسي. نو د افغانستان سره چې دا د روس او د هندوستان په منځ کې یو قسم پول و، نو د افغانستان سره معاهده وکړه. برطانیې په 1893 کې معاهده وکړه د افغانستان د امیر سره. امیر عبدالرحمن خان په هغه ټایم کې د دې امیر و. د هغه سره دا معاهده وکړه چې زمونږ به یو بارډر مقرر شي او د هغه بارډر پورې به د برطانیې هندوستان حدود وي او د هغې نه اخوا چې دی نو دا به افغانستان شروع کیږي. نو افغانستان به د دې بارډر نه دی خوا مزاحمت نه کوي او برطانیه به د دې بارډر نه اخوا مزاحمت نه کوي. کم موجوده بارډر چې اوس موجود دی هم دا ډیورنډ لاین دی ته ویل کیږي. دا په هغه وخت کې مقرر شو په 1893 کې. بیا د وخت تیریدو سره چې کله 1947 کې الله رب العزت پاکستان ته یو آزادانه شان ورکو او دا یو آزاد اسلامی مملکت جوړ شو، نو افغانستان په دې باندې دا نقطه اوچته کړه چې د دې ټیمه پورې د امیر عبدالرحمن خان او د برطانیې په منځ کې یو معاهده شوې وه، لہذا برطانیې حکمرانی ختمه شوه د هندوستان نه. اوس هغه معاهده به مونږ ختمو او دا لاین چې کم دی نو دا مونږ نه منو، ځکه چې دی زمونږ د افغانستان ډیره حصه خپل ځان سره قبضه کړې ده. هغه حصه کم چې د خیبر پښتونخوا صوبه ده او داسې قبایلي اضلاع چې ورسره کم دي، نو دا حصې چې وي نو دا په یو وخت کې د افغانستان سره وي. نو افغانستان په دې باندې دا نقطه اوچته کړه، دا اعتراض یې وکړو چې یاره دا علاقې چې کمې دي نو دا زمونږ دي، دا به مونږ له واپس میلاویږي، یعنې بارډر دی د دې نه اخوا وویلی شي. نو د 1947 نه د دوی په منځ کې دا اختلاف را روان دی. نو اوس د دې اختلاف فایده او نقصان د چا دی؟ اصل کې افغانستان دا یو اسلامی ملک دی او زمونږ د ژبې قوم دی، یعنی زمونږ ژبه او د هغوی ژبه یو د یو پښتانه یو. زه په خپله به حیثیت یو پښتون د هغوی مخې ته یو څو خبرې وړاندې کول غواړم. یو ګیله به د افغانستان نه کوو، یو ګیله به د خپل ملک پاکستان نه هم کوو. د افغانستان نه زمونږ دا ګیله ده چې تاسو د نورو ملکونو چې کم د پاکستان دشمنان دي او غیر دینه دي، زمونږ نه په عقیده نظریه کې مختلف دي، په ژبه کې مختلف دي، د هغوی مرستې اخلئ، لیکن د خپل ملک سره د خپل ګاونډي سره چې کوم د اسلام حکم هم دی، د ګاونډي حق هغه سیوا وي، د هغه سره ته هغه شانتې رویه نه اختیارې. که بالفرض ستا زړه کیږي چې یاره زه د ګاونډي سره ښه رویه اختیار کړم، زه د پاکستان سره ښه وخت تیر کړم، لیکن د هغه اقدام ته داسې نه اوچتی چې د پاکستان کم اعتراضات دي هغه ته نشي ختمولی. یعنی پاکستان ویل چې ستا په ملک کې کم دهشتګرد اوسیږي، تا هغوی له پناه ورکړې ده او زمونږ په ملک باندې هغوی څه کوي، حملې کې بدامني راولي. نو لہذا تاله پکار دي چې ته د خپل اسلامي رور یا د اسلامي ګاونډي چې کم دی نو د خبره ومنې او هغه اعتراض ختم کړي د ځان نه. نو دا مسله به په صلح باندې حل شي او د دواړو به یو ډیر ښه ایمیج دنیا ته لاړ شي او دواړه اسلامي ملکونه دي، الله رب العزت ورته ډیر لوی پاور ورکړی دی. چې ځای کې چې ته کوم دعوی کې چې یاره مونږ د روس او د امریکې سره جنګونه کړي دي، نو هغه خبره پټه نه ده، ټولې دنیا ته ښکاره ده چې پاکستان همیشه د افغانستان مرسته کړې ده. که تا روس سوپر پاور مات کړی دی نو د پاکستان پر مرسته دی مات کړی دی. ټولې دنیا ته معلومه ده چې د پاکستان د مرستې نه بغیر تا د روس سره جهاد نشو کولی، او پاکستان په هغه وخت کې چې کله پتا باندې حمله وشوه او ستا باندې سخت حالات راغلل، نو ستا اولنۍ مرسته چې ده نه پاکستان کړې ده. د امریکې په دور کې در سره هم د پاکستان د طرف نه لوی امداد شوی دی.
لهذا تاله پکار دي چې خپل هغه خط هیر نه کړي او هغه خپل مخې ته کړي. دا د یو مسلمان حکومت یا د یو مسلمان دا شان دی چې دی به خپل ښه د بل ښه چې دی نو هغه مخې ته ساتي او د هغه ښه به چرته هم نه هیروي. د پاکستان د حکومت نه مې یو لویه ګیله دا ده. هغه ګیله دا ده چې کله د یو انسان رور بیمار وي خوږ وي نو هغه رور چې دی نو هغه د بیمار نه مطالبه نه کوي چې ته زما تپوس له نه راغلی بلکې هغه روغ ځي د بیمار پرسۍ له ځي د هغه سره اوږه ښکته وړي هغه له لاس ورکوي. دغه شان افغانستان زموږ یو اسلامي رور دی. اسلامي رور دی د باندې د 40-50 کالو راسي حملې کیږي او جنگونه پر روان دي. دا ټوکړې ټوکړې شوی زخمی شوی دی. موږ له پکار دی چې د موږ مضبوط کورونه سو نه موږ په د باندې حملې وکړو نه ور سره موږ د جنگ اعلانونه وکړو نه په موږ خپل اسلحه وزمایو. نه دا زموږ یو اسلامي رور دی. دا خوږ شوی زخمی رور دی. پکار دا چې موږ د دله سپورټ ورکو دی اوچت کو د موږ مرسته وکړو په هر پلیټ فارم کې موږ د سره आवाज اوچت کو. دا زموږ په د باندې حق دی. د دې ټولو خبرو د پاکستان د پر ځان له فواید شته او د افغانستان به ځان له فواید دي لیکن نقصان یې څوک اوچتوي. نقصان اصل کې هم هغه خلک اوچتوي د کمو خلکو په سر باندې چې دا غویمه نښتې ده. غویمه د چا په سر نښتې ده؟ د پښتونخوا او د قبایل اضلاعو په سر باندې. نو تاسو د خپل مفادو د پاره د هغه غویمه چې د چا د پاره شروع شوی د جنگ چې د چا په سر نښتې دی د هغوی وینې ولې تباه کوئ؟ د پښتونخوا امن تاسو تباه و برباد کو. د قبایلی اضلاعو امن تاسو په خاورو کې نیست نابود کو. لہذا زما درته دا عاجزانه درخواست دی به حیثیت یو مسلمان به حیثیت یو پښتون کا پښتانه رونه زما افغانستان کې اوري او که زما د پاکستان کم حکومت ته زما خپل ملک ته دوی اوري نو دواړو ته دا اپیل کو د ټولو پښتنو د طرفه دا اپیل ز کومه چې تاسو خپل د مفادو د پاره لګ د هغې نه نظر اخوا کوي او د لاندې د دې نورو خلکو حالات هم وګورئ چې یاره په پښتنو څه تیریږي. دلته په پښتونخوا کې سره روان دي په قبایلی اضلاعو کې سره روان دي. لہذا د دوی د امن خیال وساتئ. الله رب العزت تاسو په ملکونو کې هم امن راولي. الله دې دا اختلافات زمونږ د منځ نه ختم کړي. اتحاد او اتفاق دې الله نصیب کړي. الله دې اسلام لا که هغه پښتون دی او که هغه پنجابی دی که هغه افغانی دی او که هغه پاکستانی دی الله دې اسلام لا بری ورکړي. الله دې په ټوله دنیا کې اسلام روښانه